السلام علیکم شاهین کلیک چینل کې دلته حل کړی ویو امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ خوشاله وي ژوند په مطلب کې به وي دوستانو مینهوالو په سوشل میډیا باندې تازه خبر خور شوی دی چې د پښتو مشهوره او نامور سندرغاړي نغمه چې د افغانستان سره تعلق لري دوستانو نغمې خپل خاوند منګل قتل کو مخه منګل دوستانو چې نغمې لې طلاق ورکړي به نغمې دوی واده وکړه هغه دوی واده نه پس نغمې منګل سره داسې کوم اختلافات پیدا شول چې نغمې خپل لاس باندې د خپل خاوند منګل قتل کو دوستانو د منګل قتل په کومه طریقه باندې وشو د پښتو مشهور نامور سندرغاړي نغمې خپل خاوند منګل په کوم ځای کې قتل کو هغه ټول معلومات په نن تاسو ته د دې ویډیو کې درکوم زموږ د ویډیو خامخا وګورئ چې مکمل معلومات نه ځان خبر کړئ دا غننګ نور معلومات ویډیو غان په زموږ شاهین کلک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وخه زموږ هر یو نی معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاويږي په سوشل میډیا باندې یو خبر ډیر زیات ګلدش کوي ډیر زیات چلیږي چې پښتو مشهوره او نامور سندرغاړي نغمه چې د پښتو ژبې لپاره یې ډېرې زیاتې ښه ښه ګانې ویلې دي ښه ښه سندرې ویلې دي او خلک یې ډېره زیاته خوښوي ویلې کېږي چې هغې خپل طلاق شوی خاوند منګل قتل کو ولې قتل کو منګل قتل یې په کوم ځای کې وکړو دوستانو کو چلې تاسو ته زه یادګرین وکړم چې په سوشل میډیا باندې نن سبا زیتل چې کوم نیوز چلیږي کوم نیوز ګلدش کوي نو هغه زیتل دروغ چلیږي خو تاسو ته زه ووایم چې د نغمې خپل خاوند منګل نه دی قتل کړی منګل ژوندې دي ځینې خلک د خپل ځان مخکې کېدو لپاره د خپل ویوز راوستو لپاره د خپل چینل پروموټ کېدو لپاره داسې قسمه خبرونه په سوشل میډیا باندې خوروي نو موږ ټول تاسو ته گزارش کوو چې تاسو داسې قسمه خبرونه داسې قسمه ویډیوګانې نه ګوریز وکړئ ځکه چې دغه قسمه خلک ستاسو ذهنونه ستاسو بچي ستاسو ماشومان خرابوي خو دوستانو موږ ټول تاسو ته ووایو چې نغمې خپل خاوند منګل نه دی قتل کړی منګل ژوندې دی او نغمه وایي چې زما خاوند منګل ماته اوس هم ګران دی خو زه ما دویم خاوند د دې لپاره وکړو چې منګل او زما ترمنځ طلاق شوی و هغه طلاق نه پس ما منګل سره زندګي نه کول غوښتل او د هغې نه بعد ما منګل نه الهدګي احتمال کړه دغهرنګې نورو معلوماتي ویډیوګانې لپاره زموږ شاهین کلیک چینل سبسکرایب کړئ نشان خامخا وخی زموږ هر یو اړین معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره ملاویږي. والسلام.